قرنطین نه دلتا نن معموله ورځ ده بس ساتری د برابر نه وځو دلتا دا خو بلګین نشته ده بلګین کې به سره خبرې کوو خو به سره نږدې کېدی نه شو وی دوی ولې لږ زړی ده سره واخلې زړی خو یې باغې باندې ساتری کوي دې ساتری کوي